بسم الله الرحمن الرحیم ملاقات پروگرام کې حضرت بیا تاسو ته خبرې وایي خدو کړو چې کې تاسو ته علم دی را روان د زیارت پارس لکه اتم فروری باندې په ټول ملک کې عام انتخابات کیږي دې انتخاباتو کې مختلف ګوندونو د مختلف خلقو د مختلف سیاسي پارټو خپل امیدوارو ضروري دا صورتحال په چارسده کې دی دې چارسده د سټوډیو تبوګ د مختلف پارټو امیدواران راغواړو او هغوی خپل بلچور خپل پروګرام خلکو ته ښایي نن موږ سره سټوډیو کې د پی ټی آی نامتد امیدوار حمزه خان موجود دی هغوی سره به د خپلې حلقې والي سره د راروان انتخاباتو سره عوامو سره د اوډ غوستو والي سره خبرې کوو حمزه خان تاسو ته په ملاقات پروګرام کې هرکلی وایو السلام علیکم جی مہربانی حمزہ خان تاسو د پی کے چوسر د پی ٹی آئی یا عمران خان نامزد امیدوار او پرمیدل د قومی انتخاباتو کې ایسال دی رومیدل سیاست کې د پارلیمانی سیاست کې راتو کې چې تاسو راغلي د عوامو رسپانس تاسو سره تصدیق دی او مطلب ده چې عمران خان سره د خلکو مینه سوله ده جی زه جی د پی کے 64 نه د عمران خان د پلیټ فارم نه کینډیډیټ یم او زه دا خوش نصیبی ګڼم چې ما ته دې وخت موقع ملو شو اولنی موقع ده او هغه ما ته د عمران خان د پلیټ فارم نه ملو شو او زه به جی دا ووایم چې لکه دا دې وخت کې ټولو کې پاپولر ټولو کې ښه پلیټ فارم دی د سیاست کولو دپاره او د هغې وجوهات شته دی لکه جی یو خو د دې موقف د دې بیانیه چې کوم په دې موړ کې ده نو هغه د حقیقي ازادي یو بیانیه ده او دا یو رد عمل دی دا کوم چې اوس موږ ته ریسپانس تاسو ته پوس وکړو دا کوم ریسپانس چې ملاویږي نو هغه هم دا کوم سلسله چې د دوه نیم کالو نه د عمران خان د حکومت د غورځولو نه شروع شوه او تر د ننه پورې روان ده دې کې دا نو میم راله دې کې دا بیټ اغېشتل هم رالل دا ټول ظلم دا ټول زیاتیانې رالې نو زموږ واحد ووټر داسې ووټر دی چې هغه ایثار دی تو هغې په حقیقي معنو کې الیکشن غواړلو ایثار دی تو چې هغې له دا موقع ملو شي چې د دې هر څه یو جواب هغې د ووټ په شکل کې ورکړی شي نو جی زه دا خوش نصیبی ګڼم چې دې پلیټ فارم نه ولاړې مو عمران خان را باندې اعتماد کړی دی او ان شاء الله تعالی ریسپانس خم دی او تاسو به وینئ چې دا ډیر خلک چې کوم د مختلف جنډو د لاندې ټوپۍ بدله چولی دي د دې په زړونو کې ذهنونو کې چې څه ماته ښکاري نو هغه زیاته زمونږ نظریه ده او دا مونږ جی ګرځو کمپین کوو نو چې چرته یو جنډه د پی ټی آی ښکاره شي هلته خلک کینډیډیټ ته نه ګوري هغه جنډې ته سلام هم کوي هغه جنډه ښکلی هم د هغې جنډې خاطر هم کوي مینه ورسره لري نو ان شاء الله تعالی جی بیسټ پلیټ فارم دی او ډیر ښه ریسپانس دی خدای تو یې چې یره دا پاکستان تحریک انصاف دا د بیټ نشانه واپس اخیستې دي نو ستاسو په خیال چې تا پی ټی آی یا د عمران خان څومره امیدوارات دي هغې کې تاسو هم شامل یې څومره نقصان محسوسوئ چې یره لکه تاسو سره اوس بیټ نه دي او مختلف نشانات دي نو څومره مشکلات تاسو محسوسوئ جی لکه شوې د دې دپاره دی چې یو تقسیم دی راوستلی شي د عمران خان ووټ ته ډیوایډ شي نو ظاهره خبره ده نقصان خو لري یو انتخابي نشان دی لکه هغه د پارټي بابستګي هغې نشان سره د ډیر وخت نه ده نو نقصان به لري خو بیا جی هغې سره سره به زه دا ایډ کړمه چې عمران خان د ډیر وخت نه لګیا دی په خپل ورکر په ووټر باندې په دې قوم باندې دا خواري کوي چې هغې کې شعور راشي چې هغه په خپله فرق وکړي د صحیح او د غلط او تاسو به یا وینئ یا نه خو زه یو فرق دی زل دا وینم چې ووټر او ورکر لګیا دی په خپله د کینډیډیټ هم پته کوي د هغې نخ هم پته کوي او ووټر خبر دی چې دا یو منصوبه بندي را روانه دوه دوه نیم کالو شو عمران خان حکومت را غورځیل شو نو ان شاء الله تعالی جی زمونږ ووټر به خپل کینډیډیټ هم پیدا کړي او نخ به هم وپیژني حمزه خان دا دوی چې دا ستاسو پی کے 64 ولاړې د دې خلقې غټې مسالې دي او که تاسو کامیاب شئ دا یو ماډل حلقه چې جوړوي هغې پر تاسو سره څه منصوبندي ده زموږ جی د حلقې اوم هغه مسالې دي چې کوم زیاتر د ضلع مسالې دي که هغه تاسو هیلت ریلیټډ وګورئ صحت سره ریلیټډ هسپتالونو سره ریلیټډ که هغه تاسو وګورئ د لا این آرډر سره د پولیس تاڼو سیستم شو پولیس سټیشن شوې او یو مثال دی چې دلته د مندنی دا تاڼه وه اوس وځېدله ډیټا وه پکې ریکارډ وه پکې ټول آن پیپر دی هغه ډیجیټلایز ډیټا نشته دی کمپیوټرایز ډیټا نشته دی
داسې جی کو تاسو د سینیټیشن مسلې ګوره نو زما په حل کې کې داسې اوس هم ډېر ځایونه دي چې باران په کې وشي نو د کوره بار نه شي راوتلی سیویج مسلې شته ډرینیج مسلې شته ورسره د بجلی پرابلم زموږ ګریډ سټیشن دی د رزړو د موسا کلي ده هغې فیډر مینجمنټ دی چې په کوم علاقې کوم فیډر باندې د کوم علاقې بوج پکار دی د کنډو مسلې دي د کیبل وایرنګ مسلې دي نو پرابلم شته دی جیو انشاءالله د عمران خان هغه نظریه او د هغه هغه سوچ هم دا دی چې داسې یو مثبت نمایندګي دي وشي چې د حقیقي معنو کې د علاقې چې کومې مسلې دي هغه اډرس شي او هغه دغه شي نو انشاءالله که الله موقعه راکړه مسلو نه واقف هم یو او په هغې باندې به انشاءالله کار کوو مسلې به حل کړو. حمزه خان دا راته وویل چې یاره عمران خان ته سیفر کیس کې او توشه خاله کیس کې یو کې لس کاله او بل کې څوارلس کاله د قید سزا ملو شوې ده او لسو کالو داخل کړم دی او د پاکستان په جمهوریت او په سیاست کې تو تا د عمران خان مستقبل څنګه ښکاري؟ اول خو به جي دا کیس ستاسو یاد کړل لکه جي همدا عدالتونه دي سپریم کورټ ټولو کې غټ عدالت دی د پاکستان چیف جسټس ټولو کې غټ چې دی نو جج دی اوم د دې فیصلې دي چې سکه عمران خان د دې نه مخکې دې عدالتونو صادق او امین کو او نواز شریف چې کوم نن راوستلی شو د دې دپاره چې هغه ته ټول پروګرام ټیک شي او اقتدار د ورته حواله شي هغه دې نه مخکې تا حیات نا اهله شوی و بیا جي زه به مثال ورکم د داسې کیسز چې تاسو د مشرف د سنګین غداری کیس والی مشرف نشته کنویکټ هم شو خو هغه ته هغه سزا په ژوند میلاو شوه کو نه تاسو جي د ذوالفقار علي بوټو دا کیس والی اوس روان دی د بوټو څونه وخو شو چې یو جوډیشل مرډر و خو جي غلطې فیصلې د ملک کې شوي دي او زه به دا ووایم چې عدلیه چې کوم یو ډېر ذمهوار او مثبت اداره ده هغه یو طریقې سره استعمال شوې ده د ادارو په لاس کې زه به دا ووایم چې فورن پریشر کې او فیصلې هغه شانته شوي دي چې کوم عوامو ته یا سوټ کوي یا نه یا په میرټ دي یا نه خو چې څوک به مونږ باندې دا حکمران مسلط کوي نو د هغې یو لاعمل دی چې هغه د کورټس په ذریعه باندې لیجیټمایز شوی دی او اکچولایز شوی دی نو جی زه دا ګڼمه چې سیفر تاسو یاد کو او د دې توشاخانه دا سزا مې یاده کړه نو دا نه سټانډ کوي جی دا نه سټانډ کوي چې څنګه مخکې فیصلې بدلې شوي دي نو زه دا یقین لرم چې دا به معطل کیږي دا سزا او ان شاء الله تعالی عمران خان به الله سرخرو کوي. ٹھیک دا دو جی یہ نو مئی کم واقعات ہو آگے کس تاسو خلاف مقدمے درج ہوئے تاسو جیل تب تلے ہوئے او دا رتو سو ہے شیرا دے عمران خان ان سبا مشکلات ہو دا دو چار دے جیل کے دے آگے وہ تحریک پوز شروع کی گئی ہر تاریخ بعد اٹھو لے دے آگے دا باہر سے تحریک بس شروع کی دا آگے دا کار دا پار تاسو دور سن قربانی ورکو نہیں شے ورکو بجی انشاءاللہ ہر قسم قربانی بو ورکو نو میں تاسو یاد اکڑا نو جی لگ بگ ات سبا پلس زمونگا ارسٹ شوی دی یواز پچار سدے کے 3000 ایف آئی آر یا پہ انویسٹیگیشن کے نامینیشن شو یا پتانوں کی نمونہ شو یا اسپیشل برانچ رپورٹ شو دا 3000 پلس تا تلی دی او قربانی جی لکو سا پورے زبتا اس تخپل رول یاد کما دا نومی تا سوے تا پکے گرفتار شوے دا ٹولو کے جی ورکوٹ خبر دا لکھا جی ما واندے تر دا نومی پورے پا جند کے یو ایف آئی آر نو 107 ہم نو بیا ما واندے 25-26 داوی وشوی سلور زله جیل ته لاړم تاڼو او جیل انکلوډډ او خو کانټریبیوشن جی دې شکل کې و چې زه په خپل وکیل ما نو اولنې کار جی چې کله موسټلی زمونږ د چار سده لیډرشپ هم فار اوبویس ریزنز انډر ګراوند شو لکه چاپې وې بیزتې وې پریس کانفرنس وې نو جی زه هم په علاقې وم فون مې آن و نه سابقه مې نه هم نه ایم پی هم خو یو ذمه وار ورکر وم ورسره وکیل وم ما جی خپل پورا کوشش وکړو زه ول لاړم خپل بار ته مجیب الرحمان خان زمونږ صدر دی هغه ته کښېناستم جنرل باډي میټنګ هم راغواړلو او ډومبی کوشش مې دا وکړو تقریبا کنوینس کړی مې مو په دې باندې چې دې ظلم او دا جبر چې کم روان دی او ښکاره یو زیاتې چې کم روان دی په دې باندې پکار دی چې بار چې کم یو فریق نه دی جنرل پرسپیکټیو باندې د سوسایټي دپاره
د عوامو د پاره یو قرارداد پیش کی یو مثال جوړ کی چې دا سر روان دی نو ظاهره د زیاتې دی او ظلم دی چې په دې باندې عدلیه ودریږي بار ودریږي نو دا به یو ډیره مثبت لارې یو مثال به د نورو زلو د پاره د نورو صوبو د پاره هغه جی ونشوه بهرحال موږ بیا هم کوشش وکړو چې په بله طریقه باندې خپل پیغام ورسو نو هغې له جي زه په دې فخر کوم چې مونږه چارسدې نه د چارسدې بار نه د ایل ایف د او ورسره په دې پولیټیکل ورکرز کې یو زوما چې مونږه دلته ولنې وکلا کنونشن وکړو هغه یوازې جي د چارسدې کنونشن نو په دې صوبې کې په دې ملک کې اولنې کنونشن و نو هغه روایت چې کوم د چارسدې همیشه نه پاتې شوی دی چې دا مرکز دی د تحریکونو هغه مونږه برقرار وساتلو او دې ځای نه وکلا کنونشن وشو هغې نه پس یو سلسله شروع شوه په پوره ملک کې هم په دې صوبې کې هم د وکلا د موومنټ او یو آواز چې دی د شیر افضل مروت په ذریعې باندې د عمران خان هغه پیغام خلکو ته رسېدلو نو مونږ جي شیر افضل مروت راغواړلو دلته هم پیدا پروګرام وکړو او بیا هغې نه پس زه د مختلف بار زم راغواړم کوم مردانو کوهاټو خپل وسه پورې چېرته ما اټینډنس لګولی شو هلته ما اټینډنس هم ولګو او جی مخکې انشاءالله اراده او جذبه عمده لرمه چې خپل وسه پورې به پوره کوشش کوم خپل جدوجهد به کوم بیک اوټ کېدل نشته حاجي صاحب او لکه مونږه د پی ټی آی کارکن ورکر عهدیدار او اوس خو زه کینډیډیټ هم یم نو هغه دا پخته اراده لري چې تر د اخره پورې به عمران خان سره ولاړ یم د ده نظریې به دفاع کوم او دې کې مشکلات راغلی هم دي مخکې کیدی شي دی نه زیات راځي خدا دې ستاسو سره په ریکارډ وایم چې انشاءالله تعالی تر د اخره به زه دې له پوره فایټ کوم پوره جدوجهد کوم هر قسمه قرباني به ورکوم. ټیک دا تو حجي که پاکستان په سیاست بکس نظر واچو نو پرونی اتحادي یا پر کولیشن پارټران کو ګورو که نواز شریف وګورو که بلاول وګورو دغه دوه پارټۍ قیادت بالخصوص بلاول وګورو هغوی لګیا دي یو بل خلاف هغه ذاتی عادت دي نو پاکستان په سیاست او جمهوریت کې دغه ذاتی عادت د وګورو بیا د چارسدې پورې دا خبره دې کراله دې ته په کوم نظر تاسو ګورئ او دې مستقبل ته ورته څه ښکاري؟ دې کې جی شک نشته چې سیاست اول داسې یو پیشه وه چې عزت و پکې د علاقې مشري وه د خلکو اعتماد به په سیاستدان باندې هغه به د هغې ریپرزنټیشن کولو د عوامو نمایندګي به یې کوله سیاست جی ډېر بدرنګ شوی دی او وختیم تاسو سره ما دا خبره کوله چې هغه کلچر ټول د سیاست داسې شوی چې د ټوپک دی د بدماشی دی او ځي تاسو مثال والی زه به دلته د جی د این پی مثال درکړم چې د خدای خدمتګار یو موومنټ و هغه ناره دا وه چې عدم تشدد و باچا خان ته به سرحدي ګاندي وې د پیس یو سمبل و د امن یو سمبل و اوس ځي نن هغه پارټي والی تاسو او تاسو وګورئ لکه دلته مشر دی ایم ال ولی نو هغه سره ارد گرد یا د هغه د سلا خلق یا د هغه کچن کابینټ چې ورته وي یا د هغه منتخب اوس دا نمایندگان چې دي کسنیم نو آیا هغوی داسې خلق دی چې د عوامو نمایندګي وکړي ولې د چارسدې ته دا نه ده پته چې کو قبضې دي کو بتې دي کو ټوپک دی کو بدماشي ده دا یو ډېره نمائنه کورنۍ ده چې کوم لګیا دی او معمل خان له سلام ورکوي مشوره هم ورکوي او بیا تاسو اوس ریسنټلی به دا یو واقع لیدلی د پېښور های کورټ یو ډېره شرمناک او افسوسناک واقع وه نو داسې رواجونه اګدلی کېږي ځي چې لکه دا شی سمې ته نه دی روان او دې ته به جي زه یو فرسټریشن وایم د دې نورو پارټیانو دا کله د دې یو ځای کېدل هغه خپل مفادو دپاره دي او کله بیا په یو بل باندې واپس تنقید کول کو بلاول دی کو مولانا صاحب دی عمل خان دی نو هغه جی خپل مفادو دپاره یو ځای کېدل دي او بیا چې کله دې ته شي چې د اقتدار سوال شي بیا ټول بیل بیل هم دي بیا د یو بل خلاف هم دي بیا بیان بازی هم کوي نو جی دا فرسټریشن داسې چې تقریبا دا ټولې پارټیانې چې څنګه دا به کېږي جی دا به کېږي عمران خان جی هغه وخت کې د ده هغه ګراف داسې نو چې اوس څنګه دی چې ټول قوم ورسره تقریبا ولاړ دی هر طبقه فکر والا ورسره ولاړ دی او هغه به همدا وایي چې دا ټول به ما ته یو ځای کېږي
او زبه دې بل اړخته نن تاسو کو عدلیه ګوره خدا ادارې ګوره خدا هون نظام ګوره سره د ټول پولیټیکل پارټیز دا یو اړخته دی او عمران خان بل اړخته دی نو بزی دغه اړه ده خان دا خان دا د دې کم مقابله د پی ټی آی دا ان پی دا او جیو ای دا په دې هر کې ښکارا ده تاسو د مقابله کې جیو ای د بیرت ارشد عبد الله دی او د ان پی دا سلطان محمد خان او تاسو پی ټی آی درې غټه پارټي دی تاسو ګړه چې مقابله د کوم دوه کاندیدټو ترمنځ ده جی مقابله جی دا میجر درې پارټي اني دی پی ټی آی دا جیو ای دا ان پی دا نو جی زبه جواب دا صدر کم چاول د دی لیډرشپ وګوره او د دې مقابله وګوره نو جی کمپیریزن دی د عمران خان د مولانا فضل الرحمن او د ایم ال ولی نو جی دا غلطه خو اس کمپیریزن نشته ډیر کلیئر کټ کو هغه تاسو اندرونی معاملات ته ګوره گورننس ته ګوره کو تاسو فورن افیرز ته ګوره کو تاسو تعلیم ته ګوره کو تاسو شعور ته ګوره کو تاسو د دې ملک لپاره قربانی ته ګوره سټانډ ته ګوره نو عمران خان بای فار د دې نډر خ لیډر هم دی او ډیر غټ فالوینګ هم لري او یو کردار په ډیر کم وخت کې د دې ملک لپاره داسې پاتې شوی دی چې کم اویا پنځه اویا کال په یو ځای باندې د دې ټولو نه دی پاتې شوی بیا جی چې هغه تاسو لاندې ضلع ته راشئ خپل پولیټیکل ډاینامکس دی د هر ضلع د هر سیټ زموږ دی باندې ټولو ته پته څنګه یو سچویشن جوړ دی کو جی یو آی دا نو ډیویژن پکې شته یو اړخ ته احمد علی جان ولاړ دی چې لګیا دی پارټي ووټ ډیوایډ کوي هغه سره به هم چې څنګه تاسو ما ته وویل چې ذمهوار ور سره یو سو شته دی هغه سره هم مدرسو مشران هم شته دی داسې حلقه پلقه تنظیم ملګري هم شته دی یو سو یونین کونسل زی پاغه باندې گرپ ته دا سه زمونږه پارټي حالات هم تاسو مخې ته دی او ان شاء الله تعالی کوشش بدای چې عمران خان دا ووټ خراب نشي او ماغه کاندیدیټ ته ملو شي چې کوم عمران خان منتخب کړي دی د پارټي کاندیدیټ ته نو کوچره دا سه جی سلطان خان تاسو وګورئ نو دا غم لګ نان اکسپټنس دا سه دی چې درېم الیکشن شو درېم پارټي شو لکه یو نظریه او دغه سیاست نه دی د دې سیاست ته چې د کم ځای هوا د کم ځای کې مې کار برابرېږي کم ځای کې راته موقع جوړیږي نو داغه نان اکسپټنس شته دی جی این پی کې داسې ګرو شته دی چې هغه سلطان خان نه مني نو اوور آل جی ووټ په لحاظ باندې خو بے شکه چې عمران خان ټولو کې پاپولر دی پکار ده چې داغه کینډیډیټ هم دې ټولو نه زیات ووټ والی نو زه خو جی هوپ فل یم کو مونږ خپل ورکر تا ووټر تا دا پیغام په صحیح طریقې ورسولو چې دلته د عمران خان نمائنده څوک ته او داغه نشان څه دی ځکه چې بیٹ واغشتل شو لکه جیزه پی کے 64 نیم چینک من نخه ده او صدا سونه ورسیده نو دا ووټ نه بیا زما دی نه د الف ته نه د بی دی دا د عمران خان ووټ ته او تقریبا دا ټول ووټ داغه دی نو ان شاء الله تعالی زموږ د ګټې ډېر خل چانسز دی جی حمزه خان ټیم ختم دی پروگرام تاسو چینک نشان دی هو لکه د خپل خلقې عوامو ته او د پی ټی آی کارکو ته خیر څه پیغام ورکول غواړي دی د خپل هلکې عوامو ته زدا ویل غواړم چې د عمران خان د ډیر شو کالو پنځه شو کالو جدوجہد دی او په ډیر په طریقه باندې هغه کیری کړي دی اولې د دې عوامو رهنمایي کړي دا شعور پکې راسته دی خپل د حقوقو بیداری پکې راسته ده د ټیکو د غلط تمیز پکې راسته دی هغه له د چینج او د تبدیلی نوم ورکړو نن هغه چې په کم جنگ کې لګیا دی نو هغه د حقیقي ازادي جنگ دی عمده ناره ده او هغه ازادۍ د پاره هغه ولنې کار دا کړی دی چې خپل د ازادۍ قربانی ورکړې ده نو دې ټولو ته مرګرو ته تنظیمونو ته پی ټی آی ورکرانو ته ووټرانو ته او د چار سدې عوامو ته چې نورو پارټیانو کې دي خو په زړه کې او په ذهن کې دا ورته پته ده چې پټی کا سوکتی او د دې ملک ته پاره لګیا سوکتی مخلصه سوکتی موقع چاته کم ملو شوی ده نو بزی زمونږ به همدا خواستی چې په 8 فروری باندې زمونږه میندې خویندې ټول رونه په ښه اتفاق باندې چم گاون نه خپل محلو نه په خپل اوزه د یو بل گاډي استعمال کړي ځان پولینګ سټیشن تور اسه چې سو نه زیات زمونږه ان شاء الله تعالی ټرن اوټي نو زه یقین لرم هغه نه زیات به عمران خان ووټ